د حلقه پی کې 22 تحصیل خودوخیل منګلتانې خلک په خپل چنده کلی ته روډ پلنوي او پخوي. د بلدیاتي ممبرانو او حکومتي واکدارانو نه امیده د منګلتانې میاګانو په 4 کیلومتره اوږد او 15 فوټه پلن سړک نن په خپل چنده کار شروع کو. د سطح سمندر نه تقریبا په 2000 فوټه بلندۍ د دغه سړک افتتاح د کلی مشرانو او د منګلتانه ویلفیر ټرست عهدهدارانو وکړه. د افتتاح په موقع مندن نیوز سره د خبرو په وخت مشرانو ووی چې د کچه روډ د وجې ورته بېشماره ستونزې پیښې دي. هغوی وایي چې کله په کلي کې مریض شي نو موږ ورله سپیشل گاډي کوو او ثوابی یا ډګر ته یې بوځو چې د مریض د علاج نه زیاته خرچه په ګاډي راځي. وایي چې اکثره مریضان مو د کچه روډ د وجې په لاره سا ورکي. د کلی مشران وایي چې کله په ثوابی یا ډګر کې د مریض اپریشن وشي نو بیا څو ورځې په هوټل یا یارانو دوستانو سره دیریو ځکه چې په کچه روډ دغه مریض نشو راوستی. د کلی خلک وایي چې په کلی کې یو ښایي یو پرایمري او یو د جنکو میډل سکول دی خو د کچه روډ د وجې ورته د بهر علاقو سټاف غاړه نږدي او زر ته بدلی کوي چې له وجې زموږ د ماشومانو مستقبل تیاره کیږي. هغوی وایي چې جنکۍ د میډل نه پس تعلیم پرېږدي او هلکان د 10م جماعت پاس کولو نه پس د مزید تعلیم دپاره په هاسټلو کې پاتې کیږي ځکه چې په کچه روډ ورته روزانه تګ راتګ ګران وي. د دغه کلي یو بل مشر د کچه روډ نه سر ټکوي او وایي چې د خوراک څښاک سامان او نور میټیریل ورته ګران پرېوځي. وایي چې کوم څیز په غرغشتو بازار کې واخلو بیا پرې ګاډي لا کرایي ورکوو چې قیمت یې یو په 3 سیوا شي. د ګاډي یو ډریور وایي چې کله د غرغشتو بازار نه منګلتانې او بیا واپس غرغشتو ته راشي نو ټولې پیسې په مصریخانه کې په ګاډي لګوي ځکه چې د کچه روډ د وجې ګاډي پرزې ماتوي. هغه وایي چې په 40,000 روپۍ نوي ټیرونه واخلو نو د دې روډ په وجه راله 3 میاشتې نه ډکوي. د کلی ځوانان وایي چې کله د هر طرف نه امیده شو نو په کلی کې مو د منګلتانه ویلفیر ټرست په نوم تنظیم جوړ کو او هڅه مو وکړه چې دا روډ به په خپلو چندو پخوو. هغوی وایي چې نن مو په روډ کار شروع کو او کوشش به کوو چې دا 4 کیلومتره روډ PCC جوړ کو. هغوی وایي چې شتمن خلک ته موږ سره په دې کار خیر کې د ثواب په نیت لاس امداد وکړي ځکه چې موږ د ډیرو مشکلاتو سره مخ یو. کوچره حکومتي واکداران په دې روډ توجه ورکړي نو دا روډ مهابن پکنیک سپاټ ته ډیر لنډ دی چې په پرې تحصیل خودوخیل او ضلع ثوابی خلک نه صرف مهابن سپاټ ته په اسانه ځي بلکې د قدرتي حسن نه مالاماله د منګلتانې په علاقه کې هم بلاشي سیاحتي مقامات جوړېدی شي. عمران بونیری، مندن نیوز، منګلتانه بونیر. دا سړک چې دی دا چرکوټ نه منګلتانې پورې 4 کیلومتره کچه دی او چوڑائی تقریبا د دې 14-15 فوټ ته او موږ دا تنظیم چې دی نو د دې مقصد دپاره جوړ کړلی چې دا سړک به انشاءالله د دغې چارکوټ نه دا چې کوم کچه دی تر منګلتانې پورې دا به موږ جوړو او کانکریټ کوو به. نو اسټیمیټ خو چې موږ د تنظیم په دغه باندې کوو او په خپلو لاسو باندې کار کوو نو انشاءالله چې دا 4 کیلومتر سړک باندې به ټوټل 2 کروڑ روپۍ خرچه راځي. جی دلته په دې ټول یونین کونسل سروایي کې چې دی نه صرف په غازي کوټ کې ډسپنسري ده نور په دې ټول یونین کونسل کې نه ډسپنسري شته نه RHC شته. غازي کوټ هم زموږ نه ډېر لرې دی هغې ته چې موږ مریض بوځو د هغې په نسبت باندې موږ ته ورغشتو او ثوابی چې دی نه هغه اسان پرېوځي. نو موږ چې کله مریض دغه کوو نو لومبی خبره دی چې موږ مریض ثوابی ته وړو نو په هغې باندې 4,000 روپۍ زموږ نه ګاډي اخلي او که ډګر دی وړو نو زموږ نه ګاډي والا 5,000 روپۍ اخلي. نو په دوای باندې زموږ 2-3,000 روپۍ خرچه کېږي او په کرایه باندې زموږ 4 یا 5,000 خرچه کېږي. نو د دې وجې نه چې څو پورې یو سړي خپل مریض لا د کرایې پیسې نه کتلي نو هغه دوای له نشي بوتلی. هر څنګه که ډیلیوري مریض او که دغه مریض عام جنرال مریض نو دلته ډسپنسري نشته هیڅ سهولت نشته. د دې وجې نه یا موږ ثوابی ته بوځو یا ډګر ته بوځو یا غرغشتو ته بوځو. نو د هغې دپاره موږ لومبی چې د نو 4,000 روپۍ یا 5,000 روپۍ کرایې ګورو او که هغه چا سره نه وي نو بس مریض دغه شانې د دوای په انتظار باندې پروت وي او اکثر ایکسپایر شي. بالکل په ډېر زیات شوي دي او اکثر دلته کې بعضې داسې دغه شي چې څوک ګولی مولی وخوري یا چې تا بل څه دغه کیس ګولی د ویشتو میاشتو کیس وشي یا ډیلیوري کیس وي نو هغه مریض چې موږ هسپتال ته رسوو نو هغه په لاره کې ایکسپایر شوی.
او بل چې موږ دغه وکړو د مریض لا اپریشن وکړو فرض که په ثوابای کې پېښور کې نو چې دلته نه د هسپتال نه ډسچارج شي نو بیا موږ کلي ته راړی نه شو د دې وجې نه چې د سړک د لاسه هسې نه چې ټانکې سټچ شي او موږ ته نوره مسله جوړه شي. موږ ته دا مشکلات دي ټول نه زیات چې تاسو د دې روډ حالات ولیدل لکه دا د تګ راتګ قابل نه دی او موږ ته ډیر زیات مشکلات دي لکه ټول نه غټ مشکلات موږ ته دې روډ کې دا دی چې موږ ته یو خو د خوراک او نور چې کوم میټیریل د آبادۍ دا چې موږ راوړو دا موږ ته یو په 3 ګون نه زیات ګران پریوزي. بله دا موږ چې مریض یو نو موږ دلته نه ثوابۍ ته بوځو نو چې مریض باندې په علاج 2000 روپۍ لګي نو داسې په 5000 روپۍ لګي د ګاډي او موږ له د ګاډي غم هم کوو اول نو یو موږ ته دا غټ مشکلات دي. بل دا چې دا په دې منګلتانه چې کوم دی دا ساداتو کلی دی دلته ټول سیدان پاتې کېږو موږ او موږ سره په بانډاجاتو کې ګجر برادري ده نو زمونږ د صاحب مال او صاحب اختیار د دواړو قسمه چې صاحب مال هغه خلک چې کوم ډونرز دي او صدقات او خیرات کوي زمونږ هغوی ته هم دا درخواست دی چې موږ سره په دې روډ کې د زړه د اخلاص امداد وکړي او صاحب اختیار چې کوم زمونږ MNAs MPAs او د حکومتي واکداران دي نو هغوی ته هم زمونږ دا درخواست دی چې د خدای لپاره د موږ سره په دې روډ کې چې څومره هم د هغوی نه کېږي ودې دا حالات ولیدل دا حالات دي زه خپله ګورمنټ جاب کومه نو زه لکه پاتې کېږم مسافري کوم د دې روډ د وجې او دا دومره غټ ګاډي موږ د مجبورۍ نه ساتو او چې دلته راشو کلي ته غم خادایله او واپس لاړ شو ته یقین وکړه چې بیا یو ورځ کې خو دا ګاډی نه سمیږي او تاسو خپله دا حالات ولیدل او دا د هغه کلی دی چې زموږ مشران چې کوم هغه به په دې ټوله علاقه کې به خلک دی له راتلل او دا ډېر د پاکو خلکو کلی دی او سیدان تاسو ته پته ده چې لکه مطلب دا دی د پیر بابا نوسي یو موږ نو زموږ ټول عوام ته دا پر زور اپیل دی چې موږ سره په دې کې د زړه د اخلاص امداد وکړي او موږ سره په دې کار خیر کې حصه والي. او جی بس الحمدلله نن زموږ د نوجوانان را پاسېدلي دي او زموږ د مسایلو دپاره چې کومې هلې ځلې کوي نو موږ دوی ته ټول اول داد ورکوو او بل دا چې موږ خو ډیرو مسلو سره زموږ دا کلی بیا خاص کر زموږ دا سروایي ټول چې دی نو دا مسایلو ګډ دی دا یو مسایلستان دی په هر مد کې زموږ مسلې دي خو په 13 د روډ دا مسله ټول نه غټه مسله ده ورپسې دویم نمبر غټه مسله چې کومه ده هغه د تعلیم مسله ده د تعلیم په مد کې چې کوم دی نو زموږ ډیر مسلې دا دي چې زموږ خو اول دلته الحمدلله زموږ ډیر ټیلنټډ ماشومان دي او زموږ چې کوم ټیلنټ الحمدلله په دې علاقه کې چې کوم دی مشهور دی خو د سہولیاتو د نه هونه په وجه باندې زموږ ډیر ماشومان دي چې کوم دین هغه تعلیم نه اکثر چې کوم دین محروم پاتې شي چې کله ماشومان د اتم نه پاره شي یا د لسم نه پاره شي زموږ ماشومان د مزید تعلیم لپاره چې کوم دین کارت هاسټل ته ځي یا د خپل یارانو دوستانو او رشتہ دارانو سره چې کوم دین هغه الته پاتې کیږي نو هغه هم دغه لپاره یو مسله ده د وسایلو چې کوم دین کم دي وسایلو په لحاظ سره چې کوم دین دلته ډیر کم وسایل دي د خلکو بل خبردار چې زموږ دلته هایر سیکنډري سکولونه دي یو په دکاړه کې دي بل هایر سیکنډري سکول چې کوم دین زموږ دلته په غازی کوټ کې دي نو کم ماشومان چې په هاسټلو کې طاقت نه لري پاتې کېدو یا چې کوم یاران دوستانو سره یا د رشتہ دارانو سره د پاتې کېدو طاقت نه لري نو که چېرې موږ ته دې روډ دا مسله نه وي نو زموږ دا ماشومان به په موټر سایکلو باندې یا په ګاډو کې چې کوم دی نو دې غازي کوټ ته او دې د کاړي ته تلل نو کم از کم ټیسونه باندې دا APC په هو دې ځایونه نه کوو خو دغه هم زموږ په مس کې چې کوم دی روډ په وجه یو غټه مسله ده د دې نه علاوه زموږ د په سکول کې زموږ های سکول دی چې په هغې کې د سټاف هم ډېر زیات کمې دی زموږ لوکل استادان کم دي زموږ هلکان چې دي هغوی مزید تعلیم مخې ته ونه کړی شي د هغې په وجه دلته د سټاف چې کوم دی خپل لوکل استادان چې دي د هغوی هم کمې دی اوس بل زموږ په دې کلي کې یو ګرلز میډل سکول دی او چې هغه ماشومان د میډل پورې سکول چې کوم دی نو تعلیم حاصل کړي د مزید تعلیم لپاره دلته څه قسم سهولت نشته او نه چې کوم دی موږ فیمیل ماشومان چې کوم دی نو بهر لیږلی شو د هغې په وجه د کوم دی هغوی تعلیم متاثره شي او خپل تعلیم چې کوم دی نو سر ته ونه رسي. موږ د علاقه ډېره زیاته بیکورډ ایریا ده او موږ ته د ټولو نه غټه مسله غټه ستونزه د روډ ده زمونږ دا روډ چې صحیح شي نو زمونږ څنګه چې دی ووایي چې موږ ته د هسپتال مسلې دي موږ ته د سکولونو مسلې دي نو چې زمونږ دا روډ پوخ شي نو زمونږ ماشومان بیا توتالای ته ثوابۍ ته ایزیلی تللی شي هلته کې به په هاسټلو کې نه پاتې کېږي روزانه په بیس باندې به غځي سکولونه هم هلته کې شته دی کالجونه هم شته دی نو دغه مسله موږ ته لومبی مسله زمونږ د روډ ده. ترانسپورټ په حواله باندې خو موږ ته څنګه چې د مومن سید خبره وکړه چې ډېر زیات موږ ته تکلیف دی زمونږ روډ کچه دی او بل د مونسون په چې بارانونه وشي نو بیا د سلایډنګ هم کېږي نو ډېر تکلیف دی او موږ چې په ګاډو کې راځو موږ ډاټسن دلته راځي نو هغې کې موږ سیمټ ومچو بلاک پکې مچو سیمټ لکه اوس کته موږ ته اوس تقریبا 150 روپۍ موږ د دې کرایې د بوجۍ پسې اخلي د دې نه علاوه
چې زمونږ دا کوم بلاک راوړو یا سریه راوړو نو د هغې من په حساب باندې موږ پیسې ډېرې ورکوو. بلاک موږ ته 170 180 کې پرېوځي که نه جي. نو دې نه علاوه تکلیف ډېر زیات دی او زمونږ دې علاقه باندې چې دی نو د مابند دی د ټورسټ ایریا ده په دې باندې دې ته چې کوم مېلمانه راځي نو هغوی ته هم ډېر زیات تکلیف وي. نو ډېر تکلیفونه دي. موږ نن ولې لکه دې پوزیشن ته راغلي یو چې دلته روډ کې راغونډېږو خپل روډ په خپله جوړو نو دا زمونږ د هغه سیاسي مشرانو زه هر ځای دا تنقید کوم او بار بار یې کوم او په کار دی دا به موږ کوو ځکه چې دا زمونږ مشران دي دوی له موږ دا ووټ ورکړلی نو دا به موږ قبر کې به خپل حساب وي موږ سره او په دې دنیا به دوی موږ ته د دې ووټ په بدله کې زمونږ د دې نمایندګۍ په بدله کې به دوی موږ ته د دې هغه دغه به موږ له راکوي. خو زه د افسوس سره دا خبره کوم چې زمونږ MNA او زمونږ MP دواړه په داسې خوب باندې وده دي چې هغوی 15 کاله بعد راپاسي. سروایي په هر کلي کې وګورئ تاسو نو د سټاپ کمی دی مسلې ډېرې زیاتې دي. خو زه داد ورکوم نن د منګلتانې ملګرو ته د هغوی د جذبې ته د هغوی د کوم سیسټمیټک طریقې سره چې هغوی دا کوم خپل طریقه کار سټارټ کړی دی او خاص کر د ډاکټر اورنګزیب صاحب هغوی نن هغوی ته صرف موږ په شارټ نوټس دا یو ما نه تپوس وکړو چې چېرته ځې ما ته دغه شانتې زموږ دلته ملګري دي هغوی خپل روډ باندې نن کار کوي منګلتانې نو هغه وی یاره زه د خپل طرف نه د 1 लाख روپو پکې هغه امداد وکړو او زه ذاتي طور دغه ډېر زیات مشکور یم. 2.5 लाख روپۍ هغه موږ له د غازي کوټ په روډ کې راکړې وې دا یې راکړې. الله پاک دې د دې وله اجر ورکړي. الله پاک دې دغه په مال او جان کې برکت واچي. د دې نه علاوه چې څومره مخیر حضرات دي ضروري نه ده چې هغه د ملګتانې ضروري نه ده چې د سروایي د توتالۍ که د هر ځای زمونږ دا ټولو ته دا پیغام دی چې څومره به ستاسو نه کېدی شي انشاءالله ورځ په قیامت په د 1 روپۍ دا زمونږ ذمواري موږ به یې دی له ورکوو دی پوه شه کار یې پوه شه او انشاءالله دا زما امید او یقین دی چې دوی دومره کړېدلي دي چې دوی خپلې نه لګوي نو ستاسو 1 روپۍ دوی نه خوري. دا کم کار دی چې موږ نن راغونډ شوي دا د حکومتي اهلکارو کار دی. کم نمایندګان چې موږ ایوانونو ته صوبایي اسمبلی ته سینټ ته یا قومي اسمبلی ته لیږلي دي دا د هغوی کار دی. او زه ډېر د افسوس مقام دی د هغې خلکو دپاره د شیر اکبر خان دپاره او د سردار حسین بابک دپاره سپیشل او د دې ټولو نه زموږ برابر یو شان ګیله ده. او بیا ځکه چې دا ټول په حکومت کې پاتې شوي دي هره پارټي پاتې شوې ده او زموږ په دې PK 22 کې چې موږ وګورو زموږ د سیاسي پارټیو پوزیشن چې دی دا 50-50 دی. ځکه چې شیر اکبر خان په PK 22 کې 28,000 ووټ اخیستی دی. سردار حسین بابک پکې 22,000 اخیستی دی. راج ولی خان جمهوریت اسلامي پکې 18,000 اخیستی دی. نو زموږ د دغې ټولو خلکو نه دوی په دې خاوره باندې حکومت کړلی او د هغې د حکومتونو باوجود چې هغوی د خپل وسایل د کم حد نه کم حد ته رسېدلي دي چې هغوی په کم پوزیشن کې نن په کم پوزیشن کې چې هغه زموږ د صوبې په VIP خلکو کې راځي او په هغه خلکو کې راځي چې لکه د سرمایه‌دارو کې راځي. دا ولې د دې عوامو په ووټ خو نن دا عوام راجمع شوي دي او دا د ابني مدد اب کې ته حالان کې دې جذبې ته سلام کوم د دې خلکو د هغوی دپاره د شرم او د افسوس خبره ده او د دې زموږ د دې سادات او زموږ د ګوجر برادرۍ دپاره دلته چې کوم ګامونه پاتې کېږي د هغوی دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده. او بله خبردار ده چې موږ خو ډک ځو او ډک راځو خو چې غروشتو ته کله هم راشو نو یوازې زما ګاډی نه په منګلدانه کې 10-12 ګاډي دي او چې راځي نو لومبۍ به موږ مصریخانې ته ځو پوه شوې او هغه سپیر پارټ هم دومره ګران دی چې زموږ د دغه پوره کېږي نه د ګاډي لکه موږ چې کومه پیسې وړو راوړو په دې باندې نه پوره کېږي مانجې به پیسې لګو نو تاوان پکې کوئ؟ تاوان دی روزانه موږ کومه پرزه ده ډېره ماتېږي د کډو د وجې؟ موږ ته خو جمپینګ راډې ډېرې ماتېږي موږ ته چې کوم دی نو اکسلې ماتېږي بیا راته چې کوم دی نو د چمټې ماتېږي هر یو شی پکې ماتېږي خو دا پته نه لګي ټیرونه خو زموږ چې کوم دی نو 3 میاشتې نه کوي موږ په دې روډ باندې تا به لیده وي او خیر دی بیا مثال بیا څوک راځي بیا دې وویني شپږ په 40,000 روپۍ باندې موږ ټیرونه اچوو 3 میاشتې موږ نه کوي.